Alisha 207 زما مطلب دی چې یار Alisha 007 چې خامدې په خپل ډانس باندې د خلک په خپل بادرنګ کټ کولو مجبور کړي دي. نو یار د دې نه مخکې چې موږ د دې د مالو چورډک جانګیل اپریشن شروع کړو تاسو ته موږ درخواست کوو چې تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل روسټینګ ماستر نه سبسکرایب کړئ دا ضرور سبسکرایب کړئ او سره د بیل پایکان کلیک کړئ چې زموږ هر ویډیو تاسو ته په خپل ضرورت ها یار نو تاسو ته پته نو چې کله سره ډانس کوي نو خپل ټول فوکس په خپل لاسونو خپو او په سر باندې کوي. بیا د خریمه کارټون Alisha 007 په خپل ډانس باندې ډیرو خلکو د نلی خالی کړي راځي تاسو هم وګورئ ور دې نه مخ خپل بادرنګ په خپل لاس کې خکله کونی سي اسینه چې د Alisha 00 د ټوکره ته ټوپ نکی او یار کته سډیر پخاور د دې د مالګاټو ته وګورئ نو بلکې دا ډانس نه د خپل مالګاټو اډورټایزینګ کوي. I'm going to be like it. Are you serious? That's awesome. She's so cute. She's 19. She's 19. او یار تاسو ته خدام پته ده چې هر یو کس په خپل کار کې ترقی کوي او چې کله خلک په خپل کار کې ترقی وکړي نو چې کم کار هغه مخکې کوي نو د هغې نه لس چون د هغه کار بیا ښه شروع کړي نو بیا که ته چېرته په دې خپل ډانس کې دې ترقي وکړه نو دا بیا څه داسې غونډه کې ډانس کوي. یارو تاسو ته معلومه ده چې د ډانس لپاره سمارټ باډي پکار وي او که تاسو دې د باډي ته وګورئ نو دا بالکل په دې ویډیوګانو کې د نښو بچو مور ښکاري. ها یار نو اوس راځو د دې په دې میک اپ باندې که تاسو ته پته نو دی خو یو ټول د کاسمیټک دکان په مخ پسې راښکلی دی او که چېرته دې خپل میک اپ ران کړو نو دا بیا سم د کوچیانو نه پاتې شوی بارانیوالی ګډوری ښکاري. ښه نو یار که چېرته ستاسو زموږ روسټینګ خوښېږي نو د هغې لپاره زموږ چینل روسټینګ ماسټر ضرور سبسکرایب کړئ زموږ ویډیو ضرور لایک کړئ که تاسو په ذهن کې داسې څوک چې هغه د روسټینګ قابل او زموږ نه فاتي نو هغې باندې وکړئ موږ ته کمنټس بای